د خبرونو دوام د نشې توکو پر وړاندې مبارزه کې د افغان حکومت هڅې بریالۍ نه دي. د مشرانو جرګې غړي د دې مطلب په څرګندولو سره وایي د نشې توکو قاچاق او د روږد شمیر ورځ تر بلې زیاتوالی مومي. د نشې توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت هم د دغه وزارت د تګلارو پلي کول ناکام ګڼي. د ملي دفاع وزارت یو جګپړی جنرال وایي پکتیکا چې ستراتیژیک موقعیت لري دوی ته خورا ارزښت لري او هڅه به وشي چې د دغه ولایت امنیتي ځواکونه په نورو درنو وسلو هم سنبال شي. د ملي دفاع وزارت د ځمکنیو ځواکونو قماندان جنرال مراد علي مراد دغه څرګندونې پکتیکا ولایت ته له سیمه ییزو چارواکو سره په کتنه کې کړي دي. بلخوا د پکتیکا سیمه ییز چارواکي له دولت څخه غواړي چې په دغه ولایت کې د سیمه ییزو پولیسو شمیر زیات کړي. نورحال لا خوست نده محمد رسول عادل پر ریپورت کې لاملی دفاع وزارت څخه پکتیکا ولایت تر غلی پلاوی چې مشری د ځمکنیو ځواکونو مشر ډګر جنرال مراد علي مراد کوله د خپل سفر په لړ کې د دغه ولایت له ملکی او پوځي مسؤلینو سره د لیدنې پر مهال وویل چې پکتیکا د ستراتیژیک موقعیت لپاره مهم دی ځکه هڅه کوي چې په دې ولایت کې امنیتي ځواکونه له شته امکاناتو سره سره په نورو درنو وسلو هم سنبال کړي. نوموړي د پکتیکا اوسنی امنیتي وضعیت هم ډاډمن وبلو او د سرحدونو په ساتنه کې د سیمه ییزې ادارې هڅې وستایلې. هدایتهای لازم به خاطر یک حرکت بسیار قوی و دفاع بسیار منظم مستقلانه بر تمام نیروهای سرحدی، پلیس محلی و اردوی ملی داده شد و اونا را متوجه مسئولیتهایشون ساختیم. په همدې مهال د پکتیکا ولی محیب الله صمیم وویل چې ولس ورسره تر ډېره بریده ملګری دی او په هره برخه کې مرسته کوي ځکه خو ښې لاسته راوړنې هم لري. دا زیاته کړه که دولت نور هم د ولس خلاصون غواړي نو په دغه ولایت کې د محلي پولیس لا زیات کړي ځکه دمګړی په پکتیکا کې نږدې 2000 سیمه ییز پولیس له زده کړو وروسته په اتو ولس ولایو کې په دندو ګمرل شوي چې ښه نتیجه یې ورکړې ده. بهترینه لاره دا ده چې هلته همیشه زموږ د امنیتي ځواکونو حضور وي تر څو خلک ولسونه له یرغملي نه خلاص کړو او یوازنۍ لاره دا ده چې موږ هلته سیمه ییز پولیس ایجاد کړو. پکتیکا د هیواد په جنوب ختیځ کې پروت پراخ سرحدي ولایت دی چې له جنوبي او شمالي وزیرستان سره اوږده ګډه پوله لري او په دې وروستیو کې دغه ولایت ته د افغان امنیتي ارګانونو پاملرنه یو څه زیاته شوې ده. د افغانستان د پولیسو اکاډمۍ ته د زده کوونکو د جذبولو ازموینه واخیستل شوه. په دې ازموینه کې له ټولو هیواد څخه د 12 ټولګیو 3000 فارغانو برخه اخیستې وه چې 1200 تنه نیول کېږي. نورحال د اسلام حجاب په ریپورټ کې د افغان پولیسو د روزنې یو عمده مرکز هم د پولیسو اکاډمۍ ده. د پولیسو د اکاډمۍ مسؤلین وایي دا کسان د یو لړ ځانګړو اصولو له مخې دغه ازموینې ته لار پیدا کوي. د پولیسو د اکاډمۍ قماندان جنرال سید نورالله زل وایي تر بایومتریک څېړنو او د اکاډمۍ د ځانګړو اصولو له په پام کې نیولو وروسته د ټول هیواد په کچه یوازې 3000 کسانو په ازموینه کې د ګډون حق پیدا کړ. نوموړی وایي هغه کسان چې غواړي د پولیسو په اکاډمۍ کې جذب شي پر نورو ځانګړتیاو سربیره باید له 19 تر 25 کلونو عمر ولري. نوموړی وایي له دې ډلې به 600 تنه د پولیسو اکاډمۍ ته جذب او 1500 نور به د شپږو میاشتو لپاره ترکیې ته د ساتنمنۍ د زده کړو په موخه واستول سي. ډېر کم داسې د هند سره او یا د جرمني سره یا د روسیې سره د مصر سره خو دغه تحصیلونه هلته چې موږ څنګه نفر لیږلي یې لیږو اوسه پورې په هغه اندازه نه دي چې موږ پرې قانع شو. په همدې وخت کې د دې ازموینې ګډونوال هیله مند دي چې ازموینه کې بریالي او خپل هیواد ته د خدمت جوګه سي. ما علاقمند اکادمی پلیس 4 ساله در کابل هستیم به خاطر اینکه میتونیم از این طریق اکادمی پلیس فارغ شویم و مصدر خدمت برای وطن شویم. اول لپاره لوله دیر غلی از خپل وطنوالو ته خدمت وکم او دغه 4 ساله د اکادمی پلیس کې شامل سم خپل وطنوالو ټول وطنوالو ته خدمت. علاقمند 4 ساله شوم که یک پلیس مسلکی 4 سال درس میخونی یک پلیس مسلکی فارغ میشی اگر بخوای کامیاب شی. د پلیسو د اکادمی مسؤلین وای په دی بهیر کې د خزینه پلیسو د جذب چارې ټاکنه دي خو هڅه کوي چې د کچه لوړ شي. د دې چارواکو په وینا د پلیسو اکادمی له 1401 کال راهیسې 1000 پلیس په مسلکي توګه روزلي او په مرکز او ولایتونو کې دنده اجرا کوي.
هم اقتصادی خبر. په شیرخان بندر کې د ګمرک نوی ودانۍ چې په 15 میلیون یورو جوړه شوې ده پرانیستل شوه. د مالیه وزارت وایي په پام کې ده په نږدې راتلونکي کې په دې بندر کې د افغانستان او تاجکستان ترمنځ د سوداګرۍ یو ګډ بازار هم جوړ شي. د چارواکي د غرض وایي چې له کندزه تر فاریاب پورې د ریل پټلۍ د جوړولو او کابل ته له تاجکستان څخه د 1.5 میګاواټه په ظرفیت د برېښنا مزید غځولو چارې به هم ژر پیل شي. د افغانستان د مالیه وزیر حضرت عمر زاخیلوال وایي د تاجکستان او ترکمنستان له هیوادونو سره د افغانستان د شوي هوکړې له مخې په نږدې راتلونکي کې به د افغانستان حکومت د څو زیربنایي پروژو چارې پیل کړي. هغه وایي یو هم له دې کارونو څخه چې د افغانستان په اقتصاد ډیره اغیزه لري د افغان تاجک سوداګرو ترمنځ د ګډ سوداګریز بازار جوړول دي. ما پروژې خط آهن تاجکستان افغانستان از طریق کندوز و مزار شریف و مزار شریف و ترکمنستان وصل میکنید میخواید رفته. په همدې وخت کې د مالیه وزیر په کندوز کې د ګمرک نوې ودانۍ چې په 15 میلیونه یورو جوړه شوې وه پرانیستله. هغه وایي د دې ودانۍ په بشپړېدو سره به په دې بندر کې د سوداګرو ستونزې تر ډیره راکمې شي. افغانستان ما میگیم که یک کشوری هست که پل هست بین کشورهای منطقه که واقعا هم هست، ولی پل وقتی شده میتونه که ما تاسیسات را داشته باشیم. شیرخان بندر په کندوز کې یو مهم سوداګریز بندر دی چې افغانستان او د سویلي اسیا هیوادونه د مرکزی اسیا له هیوادونو او په ځانګړې توګه تاجکستان سره نښلوي. ویل کېږي چې هره ورځ د سوداګریزو توکو لسګونه موټر له دې بندره سوداګریز توکي وړي او راوړي. اوس هم د افغانۍ ارزښت د بهرنیو اسعارو پر وړاندې یو امریکایي ډالر 450 افغانۍ، نوی پولا هیرو 80 افغانۍ، ډیش پولا او انګلیسي پاوند 20 افغانۍ 50 پولا. د اماراتو یو درهم 14 افغانۍ، نوی پولا زر ایراني تومانه 15 افغانۍ، شپېته پولا زر پاکستاني کلداري 3740 افغانۍ. سبا ته په کابل کې اسمان ځای وریځ د تودوخې لوړه درجه 1.15، هرات اسمان شین د تودوخې لوړه درجه 2.12، مزار شریف اسمان شین د تودوخې لوړه درجه 1.6، جلال آباد اسمان شین د تودوخې لوړه درجه 1.3، او کندهار اسمان شین د تودوخې لوړه درجه 3.8. د خپل همکارانو همکاري استاد لمتي از خمرانه خبر مو نن کوم مهمه لري خبري سره چې په دې ځای کې رسید تر مو الله تر دې مو الله یار او مدد کارشه.